يشتغل ولا ما شاء الله مون جد واجوا جد دود واجوا جد ولا ها دود دي بارب كوا جوا لگا لا گاڑی لا دیکھا دے شوی دا غنڑا دا پھلا سامان نا مکڑی گنا تڑے ہمشے دور مو واگا ولا کھڈاڑے بول مکور کے وکڑو رو داس نا کول عمر گری دی مخا دیکھا دا لانچ دے کی دا دوکل حضرت لما وسر نن وسر زما د دې ماشاءالله لزر روپي وش پورا داخلي دا د دې زوم برګر سره ډیر خله الان کې دا نور لانچونه چې دا سور لس پنځل لزر اخلي د دې نه دا اخلي دی وش په ورځ لزر اخلي ډیر خواله وسره کوي د لس کال دې سره چلیږي دې مالک نوم دی ګولو هم دیکھ لو دا نوم دې 2000 روپي ورځ دا وش په ورځ 2000 روپي اخلي او 200 روپے دی گوٹ کے اخلی وہ کم خوری ٹوٹل 200 روپے کا دے دا لانچ نے ایجاد کڑی دے سری ادا فوخ شکاری سالو لا خان دا کا کا دے سڑے بتا سو ڈیر خپی جائے پئی جائے می سی ڈالی ہری پر اوور دا سید ابشیر روان دے دا ویڈیو پی اگلا جوڑم فیس بک لا مولم نقد نور کولی کی تا دل دا دې ویش په ویور دي ټور دې دي دا روټې دي ځان صح په لګه غستې دا او دا سالنګ مالنګ وس تیارې کوي نه و هر غستې دا دا ویش په ویور دي ولر ځان سره راوړې دا سالنګ مالنګ دلته په خای کیته می خار بدې نه دې می ورځ دا وس منګه زو د خیره منزله ته وایم امرګور سره الکسا وروبا زمونږ کو منزله ورسې ان شاء الله وزو دا مخلوق دې الله دې کې هدایتو کې سمندر ته دن شو مان سمندر ته دن شو مان زټې مې پرې خواست ته چالو کړو د خیر اوس روانې وو اصلی سمندر شوروش دکی واتارا نواتلک گران کاری روٹائی ٹیم سے خیر روٹائی خرو دوم لگی خیر بشیر آرے بھی سانو لگ سید علیم لگی دوم پڑھا اپا دو رنگون کی اوبو بھی نہیں اگر روٹے خرو دا یو رنگ اگر بل رنگ لیدہ لانچو نجدی شخا دا اگر ایدہ قدرت شان پاکستان دے گورا بل زینہ دے خا خو دا اگر دا لانچو وارا گئے ماشاءاللہ دو کلو رکی خا دو کلر ہوگی روڈے دا ناستیو و دو کلر ہوگی اوپدی ولی دی و زاو ہو رہی ابی داغتا ہو رہی دو کلر ہے دا کشتے لے مغرہ ولی سامان دا ورکو ټول والی ها خو ته وګورې چھوٹا چھوٹا شکارم دادری ورونه دي ماشاء الله ورم دي ورم اے بڑا بڑا پکړو جو کینچو کینچو کیکڑے روالا ټولی ورکا لگا دا ڈیزل ورته ها دا کیکڑے ورکا دچه سامان ختم شي بلکې سره نوځي ته پیر په نوکي ځای شي لراوړي
دا هم دل ورکل مخیز ماک بشتی اولاد دا غلام و سامان را غسته را شن دا پلم ورکا دا پلم دا نورم ورکا تین تے لیے ہو یو آن جو آئیو یو آن جو دیر ڈیزل دے ایک ایک بوری دے ایک ایک پکڑو بھائی گانڈو کے رانے نہیں ہے دا آدم رکھا اکی اکڑے دے وہ بوری گانڈو دو بوری ہے جلدی جلدی اکی اکڑے رہا اے ٹکرا اس بغر سے لانچ بے والے بے جرنیٹر بھی دو وہ جرنیٹر ادھر کرو اکی اکی اور دے فون کرو اس سے پوچھو چھوٹی بوئی کس کا ہے وہ کہ اس کو فون کر دے ادھر ادھر سے کہ نا تے تو جان سے سوال یہ جان سے کپڑے دے کپڑے دی منڈی اوپر تو چوتھی چوتھی کو اور نشدیش بس یہ بس یہ ہوتڑی ہوتا تے میں ادو کسان ہائی لائٹ نہ استی یو نہیں سی یو بس ٹچ نش بدل دا ہے جو بس ٹچ بھی بڑے نے بولا ہے آئل وہ چیز کے ساتھ باندھا ہوا ہے بوشکے کے ساتھ وہ جوڑا ہوا ہے نا اس نے بولا ہے جنریٹر سے آئل نکال اور وہ آئل ڈال پھر سٹارٹ ہو رہا لگ سے سب پن زور ہوتا پڑ رہا اللہ ککڑی اور نکل کی کوئی کاٹر ہو گیا یہ جنریٹر لیا جنریٹر خطرناک دے درون دے ارے پاپا کلار خیر کا وہی کینچو کینچو سیڑا کینچو چھوٹے احتیاط کرو ہاں اللہ خیر چلو ماشاء اللہ آئل اس کے ساتھ باندھا ہوا ہے میرے خیال میں آئل نکال دو یہ آئل ڈال کے پھر سٹارٹ کرو صحیح ہے سٹارٹ کر یہی ہے یہ داغر چھ دے دا بہت سمندر کی جیوا گھنٹہ سفر ہو گیا سمندر پر منس کے دے یہ تو چرنا ہالینڈ ڈاڑے رگٹ رہا دے چھپالے ور چھکلا سمندر کے طوفان چھ سا خورم چھ نو سمندر کی چھ کشتے ٹول لدی دن شاتے چھ اکثر خلق دے دا مور غی گا وے بس میں طوفان نہ بچ بھی ولاڑی ڈاڑے رگٹ رہا دے موسم روای چھوٹا حیات تر روانی چھوٹا حیات تھا یہ ان میں گھنٹہ موش ہوتا ہے یعنی یہ گھنٹہ سفر یہ گھنٹہ سفر رب سلا با دے دے سمندر کی روانی ادا شکار گئے بڑا دانا ہوا یار تین چار کلو دانا ہوا فل پینٹ تراور سی لنگرے وارتا پدی رسائی مانی رگا رسائی بیا کی وس پنا ودا لنگر وے روان ہا کتا نا بلان دے سمندر گت کی دو نہ خلی کشتے بہ ودری گجدا ہوانے چے نو بودی وڑی دی لرگی پر وے وے اوت وڑی پس سمندر کے تمام نو کشتے پر دبسیا کی گی دبسی تڑی ہا لنگر مانی ودری دا سمندر ماخام لگے دی ہوا ڈیرا دانڈی والا
خبر ما دا ډور کړي جا خراب وسه ها هم کلک نه ختی دینه راو دی ما شاء الله مون سي بوينسا دخلت كاليت وارد با زانت خوك شوي ما شاء الله تيت شد خيره دلي ورغا دلي ورغا تو تاكڑا تیار اكا اكڑے بازنا پويگا مكا كاكا اكڑا ورغا اي اكڑا راول ها بوينسا غاٹا ما شاء الله بره په ټولین کې دي 10 پام کې خلاص شو 8 پام کې 8 تکړه شه بازار چا تکړه کې خو هغه نه راوځي کنه خلار هو پکړه ها ماشاء الله تور کونه جيره دا او واقعي تور کونه ښه کړ دي ماشاء الله اوس بیا 10 کو مونږ کوما کړه ته وردا کته وردا خو گئی دغه سي دودري مات شو دا خو په کو لگا و شو هروبه ماشاء الله وله والا ماشاء الله رو چت کا نه و نه لویږي زبردست ور دا ډاری کې ور دا جرگانی وال جرگان سحر شپگ بجیش ویڈیوگان ہمیں لگی جوڑ کے ہو نن اسا کیمرہ نشتا دے موبائل اسا دے ٹچ گوت ملم دی دے ٹچ صحیح کار نہ گئی دو ہفتہ پرات دی دغد مبگ پٹے نہ دا لگی بدی شی مانی دا پٹے پکی مایا مایا چا دغرا جی گلا شش مایا را جی گلا چاوا او دا من نس پدی مانی من ہڑ دیر نیول اپرچ کے پرتا دا پدی شین مانی نس پدی او نار کتا گوت دس سکو دس دس گراف شی دا ونی سی وینا غم لگا ول بشیر مایا پتہ لگی دا مال دی تو جیری دا زمون دی مرګری والی دی نوی دی
منصفا کی نارا و شکار کو لاڑ سمندر شکاری شو ده خیر شکار منجی کڑے اندا شکار زبردست زبردست سحر شو نور رو خود مالونا دا پیٹو کی براتی دی کی بر پروت دے اوس چے میں کو زو خیر مخز مالا خراب شو او چین کو چے تیار شو دا روٹے منصف استاد اچھے سحر دے چیس کو اس روانی کو دا خیر دیتا ہوئی نواز شریف وڑ گئے دا با سر تو خیر مڑ شیم دے خدا نور میان دے اخری موڑا بیش موڑا چلو بھائی سمندر نواز شریف میں وار تا ہوں سحر روانی کو دا خیر اکو آتا لنگر بنجار بھائی ماشاءاللہ.